السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ورونو خواندې او سورې مخکې ما په خپل فیسبوک کې خلنه پښتنه وکړه آیا تاسو ته خپل پلار لیدل چې ستاسو مور وهلې وي نو په 200 کسانو کې او 30 کسانو کې په مختلف بجونه کې تقریبا په یو ځای کې 40% کسانو ولې هاو بل ځای کې ولې 50% هاو زه حیران پدې شوم چې دا په یو ماشوم باندې مسونه غټ اثر غورځي چې یو ماشوم خپل مور لیدلې وي پلار وهلې وي دا یو ماشوم ذهن نه هیڅ کله هم نه هیریږي او په دې مطمئن شي چې دا کوم پلاران دا کوم کار کوي دا په فامیل ته هیڅ کوم خیر نه راوړي صحیح دې ته به کور په بلاکونو په سمیټو پیسو به جوړ کړي لیکن فامیل په مینو محبت په شفقت په انسانیت شرافت په اسلامیت باندې جوړیږي او چې کله فامیل کې دا میراث پاتې شو نو بیا هغه فامیل هیڅکله نه خرابیږي چې کله زه د خلکو اولادونه ګورم خپلو ښځو سره بد رویه کوي چې تاریخ وګوري چې دوی پلارانو د دوی مورګانو سره بد رویه کړی وي دوی فامیلی بد حالت لیدلی وي نو ځکه هغوی غضب او په قهر او په غوسه کې وي که چېرته فامیل یو ماشوم په یو فامیل کې آرام باندې غټ شي هغه وروسته مغ شي آرام ذهن باندې مخته ځي درس ښه ویلی شي پلان ښه تړلی شي آینده ته ښه کار کولی شي متاسفانه زه ډیر ودردیدلم چې په افغانستان کې اوس هم خلک دي چې د ښځې وهل د اسلام نه تطبیق کوي او دا وایي چې په اسلام کې شته دی چې ته ښځه وهلی شي حتی بعض خلک د پښتو دری فارسی نورستاني پسې تړي زه حیران په دې یم چې د دې جهالت نه موږ کله وګوزو کله به دا معصوم اسلام د خپل ګټ دپاره استفاده نه کړو زه ټول خلک دا چیلنج ورکوم چې په کوم ځای کې راغلي په اسلام کې تاسو په ښځه باندې ظلم کوئ بهترین مسلمان محمد صلی الله علیه وسلم په یو ښځې باندې حتی غضب نه ده کړی وهل خو لا پرېده وه هغه ودرېدلی دی او یو صحیح حدیث کې اوسه شی ویلی دي او دې باندې متوجه شي دنه تاسو شی زده کوي لا تدربو اماء الله رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې مه وهئ د الله بندگان یعنې د الله غلامان د الله بندگانې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دي ویلي چې لا تدربو الی نساء تاسو ښځې مه وهئ نه د الله بندگان ته مثال ورکړی دی دې کې حکمت څه دی زه به لږ ځل حکمت تاسو ته شریک کړم که ته راشې زما موټر خراب کړي زما موټر ته پسې راتلی شي نه شي راتلی موټر د چا دی زما مال دی که ته راشې چا اولاد وهي وړوکي اولاد یې وهي هغه اولاد ته پسې راتلی شي نه پلار یې پسې راځي تا دا کار ولې کړی دی همداسې ورځ جمهور بل بل چې دی هر چا ته نقصان ورسه هغه مال په خپله انسان نه شته دی که ته څه موټر زما ولاړ دی ته سکرچ کړې زما موټر ته پسې آواز نه شي کولی لیکن مالک زه یم زه پسې راځم نو په دې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي هغه جاهلان د څوک چې په ښځو باندې لاس اچتی چې لا تدربو اماء الله موچته ولاز مو وهه ښځه یا د الله بندګۍ معنا دا چې دا دغه کوم تحفه ده چې الله درکړې ده دا د الله بنده ده دا مو وهه که ته دا وهي نو تا به څوک راځي الله سبحانه وتعالی او چا پسې چې الله سبحانه وتعالی راغی د چا پسې د الله سبحانه غضب راغی نو هغه سړی نه په دنیا کې نه په آخرت کې بچ دی دویم متاسفانه بعضې خلک د قرآن آیات استفاده کوي د سورې نساء 13 آیات چې زه غواړم پوره آیات تشریح کړم هلته دربه آیات دی چې تاسو ښځو سره مشکلات پیدا کړل خپل تخت جدا کوي دریم کس راولي فامیل نه که بیا منو شو بیا دربه یعنی بیا ووهئ ډېر ترجمې متاسفانه ډېر دغه آیات ترجمه شوی دی وی وهئ باندې او دا ډېر متاسفانه دغه کار شوی دی ځکه چې د آیات دا اصلي معنا نه ده دا صرف زما نظر نه دی زه کولی شم د علماو نوم تاسو درکړم کولی شئ تاسو خپل ریسرچ کوئ چې دا کوم بعضې داسې مولایان یا بعضې چې کوم خلک علم نه لري او د خپل شخصي فایدو دپاره د خپل ښځې دپاره غضب دپاره قرآن استعمالوي نو د الله نه وراشي دوی نه داخل دا آیات داسې ترجمه کیږي لیکن دا د آیات اصلي ترجمه نه ده زه اوس ترجمه کوم دربه د امام حسن البشري نه معنا ده که چېرته ښځه وهله وي په ټوټ پیس باندې دي یعنی مسواک باندې او هغه باید لاس دلته جوړه وي او لاس دنه دې ځنه ونه وځي که وه ته ښځه وهیم نو هغه باندې باید داغ پاتې نه شي په مخ ونه وهي او هغه باید یعنی ژوبله نه شي نو زه دا وایم ته دلته ګیلاس پروت زما میز سر باندې او ته دا ګیلاس ما ته راکړه خو لاس موږ دوا ګیلاس باندې لاس مه لګوه او ما ته ګیلاس راکړه معنا زه ګیلاس نه غواړم یعنی الله سبحانه وتعالی همیشه د پاره چې کوم غضب یا کوم بدبختي د عربو مینځ کې وه هغه آهسته آهسته کمه کړې ده قران کې دا راغلي دي او حدیث کې رسول الله واضح ډول سوچ تاسو خو ځمو وایي دلته ډیر حدیثونه دي که څوک غواړي ډیټیل زه ته ورکول شم دویم امام عطا علي هغه وایي چې دغه دربه
مرتم ندا زکه مینه دا حق نه چې خزوهی دا درب قاضی قاضی سوګ دی قاضی قاضی دوی قاضی کول چې خزو ډار کی چې خزی ته اصلاح شوم دا ګو نرتم دی ګندر نه اصلاح کی قاضی دولت شریعه کوټ هم جنن نرتم ولشت دا کار مکوا او دا دولت ته هم دا سي نور علما په دې نظر باندې دی امام شیخ حاتم الحداد په دې نظر باندې دی یاسر ډاکټر یاسر قاضی په دې نظر باندې دی یعنی ډیر علما په دې نظر دی چې دی آیات نه وهل معنا نه دا متاسفانه مال دی چې د مینونو خزنه پوزي بریکړي دی وونه بریکړي بیا موږ خلک چې موږ مسلمانان یو اسلام امن دین دی اسلام دسه دی اسلام اسه دی اعمال نه ګورو بیا وې چې مانه ولې غضب دی زمون کور کې ولې بدبختی ده ولې نفقه نشته دی اعمال نه ګورو خپل ته چا ته کولی چې چا موټر واخلې بتیږي ووهي تا سره ډار نه وي تا پسې مالک نه راځي څنګه کولی بیا د الله بنده سره غلط رویه وکړي او دا ډار تا سره چا سره تاري الله بنده الله پسې راځي د هغه بندګي ستاسو غلط رویه کړې ده زه غواړم درې اخري پیغامونه ورکړم ورونو خویندو که تا خپل خور واده کړې ده همیشه احوال واخله چې هغه د هغه ژوند څنګه دی دا نه چې لاړ شي کور کینې چې اوس کې پاسېږي نه دسې رابطو سره جوړ کړه چې خور راحت وي تا سره خپل مشکل شریک کړي او خورګانو هېڅ مه شرمېږئ او هېڅ مه ډارېږئ چې دا کوم تکلیف تاسو باندې په دې کور کې تېرېږي خوشحال ناستئ خپل ورونو ته پلار ته خبر ورکړئ دا د هغوی مسؤلیت دی ستاسو حفاظت وکړي دویم دغه خاون چې کوم ورونه دي دوی باید په دې متوجه شي که ستاسو ورور غلط کار کوي تاسو باید مسؤلیت واخلئ ورځ د قیامت تاسو نه هم پوښتنه کېږي چې تاسو څه کړي دي الله سبحانه قران کې وی الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا الله سبحانه مر جون پیدا کړ دي د پاش موږ امتحان کی زموږ عمل چکی چې تا که دغه بد اعمال لیدل تا چیو کړ خپل ور سره رسول الله صلی الله علیه وسلم څه شوی چې تاسو بد اعمال وګوري یو فتنه وګوري په خله باندې په لاس باندې اقران سره باندې تاسو ته کینه وساتئ لیکن تاسو ته خله لاس استعمال کړی دی تاسو ته په باندې رزق کړی دی تاسو ته خلی پر ټول کړی دی نه په دې متوجی شي زما اخری دا د باندې ز کول شم ډیر خبر وکم کړي د باندې بل ویډیو جوړ کم تاسو هوټل چې بل ویډیو کوم کمنټ کې ماته وای دا واقعا د بدبخترین قصه زمونږ د ژوند ده چې مونږه خلکو ته کو په میډیا کې راځي چې د خزنه پوزه پرې کړل چې د وګ پرې کړل چې دومره وای چې مړ شوی ده چې د خپل خزنه سسوس کړی سره استغفر الله استغفر الله دا جهالت ده ان شاء الله بل ویډیو کې بدل باندې بحث کوم او نور ظلمونه چې په خوځ باندې روان دي او امید لرم چې دا ویډیو تاسو شریک کړئ دوستانو سره تاسو پوری ټول خلکو ته ورسیږي او که چا خ سره بدره وکړي وي د کې هیڅ بدی نشته ده چې لاړ شو بخنه ته وغواړي او توبه وباسي نن نه پس بل روي نه کوم ځکه ورونو خويندو دا د پردي اولاد تاسو کې کوټ راغلي دا که تاسو اولاد سره روي سوک تاسو به ومني نه ومني ماشاءالله خورګان چې کله میړ کوټ راشي د مخ کې پلار په مصرف کوي پونتون په ولوی کوټ راشي کار مکوا دا مکوا غم مکوا ته په خاريږي ولې ته وهلو ته ولې کوم شي باندې پويږي پوي کا کوم کسر وکاو ته په دې شان نه پويږي کته په کوم دفتر کار کوي هغه په دفتر کې اشتباهات کوي تا منیجر دی هغه رئیس یار خو وې ته بچیر دلار شي ام دا شي هغه ستا سره په کور کې ناشته ده او ستا رحمت او شفقت ته محتاج ده ته په دې پوښه کته چیرته وای چې نه زه خز سره زه خره وکوم او زه د زما خزه الحمدلله خوشاله ده نو تا نه سوال کوم ته غواړې په افغانستان کې یا چې په هر ځای کې یا ته غواړې په خپله ښځه پاتې یو کال دپاره نه غواړې پوهېږي چې د هغوی ژوند سخت دی نو هغوی ته راحت راوله ورونو که هغوی ته راحت راولي تا نه به الله خوشحاله شي زه غواړم د موضوع ټوله کوم د یو حدیث سره رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ خوږ نبي چې تاسو کې بهتره هغه دی څوک چې خپل خو سره بهتره دی جزاک الله خیره واخر دوام الحمدلله.